لومبی سوال دا دی چې یو پلار انتقالات او قبضه د ځمکې زامنو ته ورکړه. انتقالات یې زامنو پسې واړولې او لور یې ترې وویسته. لور په دې فیصله خفه نه وه، واده و هغې اوس پلار په فیصله خفه نه وه او هغې سم نه غوښته، ویې ما حالات ښه دي. بیا یې پلار مرګ نه پس هم وی چې زه عیسه نه غواړم او پلار بښمه. نو اوس پلار مرګ نه ډېر موده پس هغې اوس حصې طلب کړی دی وروڼو نه چې اوس ما حالات خراب دي او ما سره ضرورت دی، ما سره هیلپ وکړئ او ما ته خپله حصه راکړئ، ځان ته هر څه کړم. وروڼه ورته وایي چې تا مور او پلار ته هم ویلي زه نه غواړم او پلار مرګ نه پس دې مو وویل چې زه نه غواړم. واده هم بښلو چې بس زما نه ده پکار حصه او ضرورت نشته. نو اوس ورته وروڼه نه ورکوي مطلب. نو وروڼه دې کې ګیر دي او وروڼو ته ورکول پکار دي که نه، دا حق ورسره کېږي د خور وروڼو سره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. استاد دا بل سوال چې په خپل ژوند باندې یو انسان خپل بچو ته ځمکه ورکړه او انتقالات یې ورپسې وکړو او د ده لوریانو څه نه ویلې، نو آیا دا اوس د خپلو وروڼو خپله حصه اخیستی شي او که نه شي؟ او تاسو دا وضاحت کړی دی چې هغې د پلار په ژوند باندې دا نه غوښتله. نو فتاوی محمودیه داسې زموږ ټولو فتاوو د دې خبرې وضاحت کړی دی چې یو کس خپل مال نه غوښتل، د دې خبرې دلیل نه چې دا مال باطل شو. بالکل د دې جینکو د خپل وروڼو سره پوره حصه رسیږي چې څه شریعت مقرر کړی ده، هغه دا عدالت په ترو امتیا اخیستی شي او باقي د جج قاضي او د مفتي په عدالت کې د هم اخیستی شي، ځکه د دې جینکو حصه نه ده باطل شوې. البته داسې کېږي چې تقسیم کېدلو او دلې خپله حصه بېله کړې وي او د بیا د هغه نه وروسته چېرته بیا خپل وروڼو ته بخشش کړي وي، هبه کړي وي، نو بیا د ده فرض مثال حق نه کېدلی. که چېرې دا جینۍ اوس هم نه غواړي د ده بچي دعوه کولی شي، د هغه بچو په ذریعه هغه بچي دعوه کولی شي. خو که چېرته دې ماماګانو سره داسې ګواهان موجود وي یا دې جینۍ چېرته هغې ته شټام باندې یا داسې د خلکو مخکې ویلي وي چې بس ما خپله حصه معاف کړه، نو بیا د دې جینۍ حق نه کېږي. نو چې نه دې جینۍ معاف کول کړي دي او صرف یې دا ویلي چې ما ورته ضرورت نشته، غوښتې نه ده، او په دې نه غوښتلو سره د دې جینۍ حق نه دی باطل شوی، نو دا به د خپل وروڼو خپله حصه پوره اخیستی شي. دویم سوال مفتي صاحب داسې دی چې پلار خپلو لوڼو ته په دې حساب سره خپله حصه ورکړه چې هغه اغازي قیمت وکتو، موجوده چې کم قیمت کېدو هغې کې د لور چې کومه حصه کېده هغوی وایي چې هغه وخت سره 1 لک روپۍ کېدی، دا حصه یې ټولو لوڼو ته 1 لک روپۍ حساب کا، خو ویرې نه کې. نو لوڼ او زامن یې یو برابر وو، مطلب 2 یا 4 وروڼه خویندې یو مرو، نو هر یو ورور ته یو خور په حواله کړه چې ته به دې خور ته 1 لک ورکړې، پلانکي ورور به دې پلانکۍ خور ته 1 لک ورکړي، مطلب دغه رنګ. او هغه پیسې اوسه پورې وروڼو خویندو ته ور نه کړي او هغه قیمت چې ځمکې کم دی هغه حساب سره هغه وخت 1 لک روپۍ څه جوړېده. اوس موجوده دور کې ځمکې قیمت هغه 1 لک په حساب سره 20-30 لک ته رسېدلی دی. خو پیسې خو نه دي میلاو شوي، خویندو ته حصه نه ده میلاو شوي. نو دا اوس د خویندو پلار هم ژوندی دی، پلار وایي ما زړه فیصله ده هغه رنګ بس 1 لک روپۍ به وروڼه ورکوي چې وروڼو سره کله وشوې ای پابند دي، وایي ما غاړه خلاصه ده. نو دا فیصله ټیک ده او خویندې خپله حصه به غواړي که دا 1 لک روپۍ به غواړي. اوس موجوده ریټ سره به حساب کوي که نه 1 لک روپو پابند دي خویندې. او بل مفتي صاحب دا د خور لور حصه د پلار په ژوندون پوره وي، وروڼو سره یو برابر وي که نه په ژوندون هم 2 خویندې یو ورور برابر وي، نه 2 حصې ورور او یو مطلب 2 خویندې یو ورور باندې دا میراث مسله کې دی که نه، په ژوندون هم دا مسله ده، په ژوندون برابر حصه وي که نه په ژوندون هم
دوه خويندې یو ورور برابر دي چې پلار په ژوندون تقسیم کوي. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. کاشف صاحب څنګه حال دی؟ خیر دی؟ الله دې خوشاله کړه. تاسو په دې سوال کې دوه خبرې کړې دي. یو دا دی چې د انسان په خپل ژوند باندې لوریانو ته 1 لک روپۍ تقسیم کړي دي، خو هغه ورته نه دي ملاو شوي. دویمه خبره دا ده تاسو ویل چې په خپل ژوند څوک تقسیم کوي نو هغه به څنګه کوي. نو خپل ژوند چې تقسیم کېږي هغې ته هبه وایي، وراثت ورته وایي، او په هبه کې دا مستحبه خبره دا ده چې انسان برابروالی وکړي. حدیث د نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنه دی چې هغه ته خپل پلار یو هدیه ورکړه، غلام. نبی علیہ السلام په ګوا کولو، نبی علیہ السلام تاسو کو چې تا ټول اولاد ته داسې غلامان هدیه کړی دی؟ وای نه. نو بیا ورته نبی علیہ السلام ورته ویل چې واتقوا الله، د الله نه ویریږئ، واعدلوا بین اولادکم، تاسو د خپل اولاد په منځ کې عدل کوئ. نو بیا مستحب خبره دغه ده چې انسان په خپل ژوند کې خپل مال تقسیموي نو هلک له او جنۍ له یو شان برابر ورکړي. تاسو چې کوم سوال کړی دی نو تاسو وایئ چې پلار یې وایي چې یاره 1 لک روپۍ دي هلکانو له اوسه پورې نه دي ورکړي. نو دا هبه وه، او هبې باره کې لکه تملیک اله راځي، هبه اله تام کېږي چې کله په ده باندې قبضه وکړی شي. چې کله قبضه نه ده شوې نو هبه لا همداسې تام شوې نه ده. نو چې کله پلار وفات شي نو بیا به چې کله پلار وفات شي نو دا جینکۍ خپل چې څونه مال رسیږي لکه للذکر مثل حظ الانثیین د قاعدې مطابق هلک به 2 والي او جنۍ به 1 والي. نو هغه وخت به بیا د دې جنۍ چې څونه ځمکه رسېده د هغې قیمت به لګولی شي. که هغه وخت کې 50 لکه جوړېده او که 80 لکه او که 100 لکه وه، د هغې مطابق به بیا هغوی ته خپله حصه میلاویږي. ځکه پلار چې وایي چې یاره دا 1 لک روپۍ ما مقرر کړي دي نو دا هبه ده، او هبه لا تام شوې هم نه ده، یعنې جنکو ته یې قبضه هم پرې نه ده ورکړې. او کوم چې پلار د مرګ نه وروسته ورته میلاویږي هغه ورته وراثت میلاویږي، چې هغه ورله میراث میلاویږي، هغه الله ذکر کړی دی. نو هغه به بیا د